د کابل امنیه قومندانۍ څلورمې امنیتي حوزې پولیسو 15 تنه د موبایلونو د غلا په تور نیولي دي. د یادې حوزې د کشف امیر قاري محمد نسیم حماد وایي امنیتي پولیسو د دغه حوزې اړوند ساحه کې هغه 15 کسیز بانډ نیولی چې د کابل ښار بېلابېلو ځایونو کې له هیوادوالو د وسلې په زور موبایلونه اخیستل. ښاغلی حماد دغه راز زیاتوي چې له یادو کسانو سره ځینې وسلې هم نیول شوي دي. د څلورمې امنیتي حوزې مجاهدینو 15 نفره مسلح غله نیولي دي چې د هیوادوالو څخه به د اسلحې په توسط باندې موبایلونه او نقد پیسې په سرقت باندې وړل او همدارنګه د دغه مجرمینو سره 3 میله اسلحه هم ورسره موجوده ده او په ابتدایي څېړنو کې په خپل جرم باندې اعتراف هم کړی. دوسیه ورته ترتیب ده ان شاء الله د بعدي اجرااتو لپاره به عدلي او قضایي ارګانو ته وسپارل شي. یادو تورنو کسانو چې د لومړنیو څېړنو پر مهال خپل جرمونه منلي د مسئولینو په وینا قضیه به اړوند ارګانونو ته وسپارل شي. لیسه مریم قاری صاحب دوزی میکنیم، یک دانه موبایل دوزی کردیم، در خوجا بغرام کردیم، بیم تایمنی هم اوزه 4 گرفتاری ما کردیم. نام میلاد است. یک دوزی در لیسه مریم کردیم، یک دانه در سرک 5، یک دانه هم در تایمنی، یک دانه دوم در تایمنی. رفیق ما ماست کردم، یک دانه تفنگچه کرد، یک چاقو است کردم. سلاح غیر قانونی پیشم گیر کردن مجاهدین حوزه 4. 1 میل تفنگچه یک نفر به مرمی زد. مجاهدین حوزه 4 گرفتاریم کرد. یک دوزی از شارنو کردیم، یک مجاهدین حوزه 4 گرفتاری کردیم. یک تلفن دوزی کرده بودم و نفر حوزه 4 دستگیریم کرده. د کابل امنیه قومندانۍ اړوند مسئولین د غراز له هیوادوالو غواړي چې د ستونزو سره د مخ کېدو پر مهال د امنیتي پولیسو سره اړیکه ونیسي ترڅو ورته رسیدنه وشي. هیوادوالو څخه هم هیله کیږي که د داسې پیښو سره مخامخ کیږي او داسې کسان ویني د موږ د قومندانۍ عاجله شمیره 100 او یا 119 د وزارت داخلي سره تماس ونیسي، هغه موږ ته اطلاع راکوي. د اطلاع سمدستي موږ ساحې ته ځانونه رسوو او د داسې پیښو مخنیوی. دا لومړی ځل نه دی چې د کابل امنیه قومندانۍ لخوا 15 کسیز بانډ نیول کیږي، بلکې له دې مخکې هم د مخدره توکو د پیراپلور، بلاک میل، بېلابېلو غلاو او جنایي جرمونو په تور مجرمین نیولي او د قانون منګولو ته سپارلي دي. خوښ نظام د امارات غواړو مونږ ژوندون د شریعت مونږ لرو یانو د عمر مونږ لرو یانو د عمر ویاړ مو د تقوا او اطاعت یو مو د امیر یو مو مسیر